Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. The Tolu Nawal Lumbi Zakhpal Raghali Mil Manota Kada Lardi Kada Bardi Dakhpal Arakha Dakhpal Tool Team Arakha The Janaab Farooq Sultan Sahib Arakha Tool Utahar Kalewe Shamshad Television Binawalo The Nalai The Lar Aubar Khagalu Pukhtano Zoh Nizar Yusufzai ستاسو قربا تاسو تا پخپل ټول پختنه مینه باندې په دې حال کې هر کلیوم ستړي مشي هر کل راشي په خیر علي ملګرو دانانې مخامه هميشه په دې روزي په ډېر خوشاله سره تاسو اور منګای منزو او زمون ګران خوب مشر جناب فاروق سلطان صاحب دا کوشش کوي چې په هر کال کې ستاسو د ټولو رونو لپاره هغه د لړدی کده بردی ستاسو لپاره د خوشحالي جوړي تاسو ته خواسته چې د فاروق سلطان صاحب لپاره د لاسونو پړکا ډیره ضروری ده اوسه نو ملګرو ستاسو په درون هر کال کې راغړم زمنګا یو ډیره خوګه ملمنه چې راغلي د خیبر پختونخوا نه د دوستانو د دینه مخې بم تاسو په ټلویزیون کتلی نن زمنګ ملمنه د نزار بای نو ستاسو خوښه ده چې دا غل لپاره دیر خپن کار را په لږ وخت کې ځان د دنیا ګډ ګډ په خپل پن په زور رسول رہے ستاسو په تود ارکلی کې راغواړو نیلو نیلو لپاره د لاسونو پړکا دوستانو